السلام عليكم سنجي مالكري. وعليكم السلام خير دي مراباري خير فكر دي مايك دا زماغ مالكري لما ولا زكا سترقي بديقلي مانانا حال يبقى كسان غما في جندم نو ولا زمان موبايل وبرتوا سردار سے پلاکہ کی کوئی سو کم کرانے شگا ولی اور میں ایک موبائل بٹوا لے شو جی زم سردار سے پیم یار اے کہ موسی تیرا موبائل بٹوا سرا زخویم کنا زغاٹی ما دا موبائل ز وقت کنا دا مار پر صحیح دے زما اسیم دے غاٹی نو وی ویڈیو میڈی وار سکم او دا غون کار خما کڑو دا موبائل بٹوا پہ زما شی کنا حق کو زما کیگی مل ما مالوچ کرے ما تلک سرا کنا صحیح دے یار درو تے کم دلہ ازار روپے ساق یہ دا والا وردا پی نہ نہ لک صبر کر مار سی ویل مال دینی می شرا کہ نظم سردار سے تو ایو دے کم بلند اخو زلو چھ میرا لوچ یو موبائل دے 2 روپے دے دار کم 2000 دے راکا مال زاین چھ دا زر بدار کم 2000 دے راکا مال نشتے پگی یہ مودن موسی می مر روان دے او خٹیٹ پروگرام لو کئی سمجھو گا وا تسی گاڑی رکھ کلی غریش په داخله اخ سردار صاحب مرغه صحیح له وجهه راواله السلام علیکم سردار صاحب وعلیکم السلام کینه سردار صاحب زستا خواله راتنه ما زمونه په لار باندې خو موبایل او بټو نشته تاسو په لاخه کې اوسو کلام نشي کولای دې په زمونه معلومات کوم زما په لاخه کې سوګلان نشي کولای دا کسان مزه درخه ما یرا که خدای مینه غلطه کنه دم اقا کس یرا من چا موبایل او بټو ول دی شکمن غو پیما توفیق ازیر کم ما په علاقه کې غلا شو ده او بیا د میلمنه او لا شما توفیق پاول نذیر کې شبه تک نشال ده یوره جو مخه وګرځا وا سردار صاحب مخ می دانی دي سترګې می کار نه کوي وګرځا وا مخه سردار صاحب مخ می دانی دي یبر وګرځا مخ شبه سردار صاحب تاسو کا سره مانا تغلا کړلا اخا تاسو لا کړل زما کسي دلته سزا مو وکړه سزا ورکو سردار صاحب بیا موږ سردار نه نه سردار خپل خپل لاس سردار صاحب پلیز سردار صاحب زما موبایل او ورته مال ولې ما اپ کې سردار صاحب با تاسو بجې ګره والي زما کس او تغلا کړل سردار صاحب ما اپ کې بیا سردار صاحب اوس باش تا خیا کی سردار صاحب سردار صاحب سردار صاحب ما ما بیا ونه کو سردار صاحب سردار صاحب بیا ونه کو رانی سردار صاحب بس ما دی بس سردار صاحب بیا ونه سی زبا بس ما شو شکر دے شکر دے جی ما پکلم شکر دے سردار صاحب ما بلو کنے زه خو جرم دے پری خو منا بیا دیش نکو مسارا شپرامینه زه ایو شپرامینه